په خبر باندې خو مازه د خلاص شو کنه خبر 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 تا سره زما ډیر حساب دی خو د دې ځای نه کته ته چې متیازمونه کي مورخه مورخه نه دلته هغه خبرې به کېږي خو تا له ویمه چې کته متیازم را ونه کي ګوره او دلته دله خطه چومه ګوره چې قدم دې کېښودو قسم د هغه په هغه ذات مې د قسم وي چې ما دله ویله ګوره موږ ستا د جنګ لپاره دومره خوشحالېږو لکه د یهودو جنګ له زه به راځم خو ته به نه راځې دا ځای زمونږ دی ته به دلته نه راکې وځې دغه ځای نه صحیح ده